داوستان حکمت الله عبدی تیزی رزبان لکتبی امدار خورشید اصدری شیزاد سلیم مودیتا ایمسان ریاستان اسرائیم ازغن او اگر طولو چو سور دیست مرکم نمون وارو سور نمون مانا پاکی شو خدا او دیست رو سور پدی محفل که مون سرا نکوی مون سرا شاملی گی پاکستان تیری دنسان کی نو اغو تا خپل طرف نا خپل طرف نا خپل مشرار و طرف چکم دیو تا هر کلیم او مبارک باتیو که شکر کدراشی بیا بیا ٹرو تا مبارک شی مرگرو چونکی دس پندر منٹ او بیس منٹ دو آپ اکال ازان تفاتی دی او علی عمد خان دس یو پرمو کی چی دیر خپل گیردن جوڑ دی زمان خواہش داری زیم جدید گرنے مشرانم دی زمان دی او زیم چیز اخفل تیم زا حغل ورکم زخوار تیم وار ار وقت کی داست خبری کوم و داست رو یکی نیلاکی در ازمم و داست رو ما کلیم دی اشرا خیلی زمستر داویم چی دا حسین خان بایی دکم چی جرازگاو کا چو بیدا ما سر ریلی دا اشرا سوی گیس مستر ما دا علی محمد خان کئی جرازگا خبر چی کم دا اگر ما سر ریلی دا اشرا وارده سر کوم چی دیر اکی دا سی اشراییو کوری چی دا اگر پده ما دی دمون کرد چی پا سرکالی ریٹ بانی مونگ دا آخر چی کم دیس مکوالی سر رواز رواده لکه خیل چی کم دیکھ روائے او داس سون روائے کجی روائے دو آئے کدان روائے دو آئے دو آئے چی کم کار دیم سو دوستو او داس مونگ دا چی کم دا آمونگا ابلو چی ام زمون چی کم دا آمونگا علی عمد خان زمو و علی عمد خان مونگا دلی ولتا موسا مخبری کری او انشاءاللہ چیتی جاکی سونا مسائلی انشاءاللہ کوبا مرگرو بس سر خبر اکوما جستا سکشن او انشاءاللہ کا خیری چسنگا تیری الیکشن کی منسرا داو سنگا دی او سونا دیدے کی ایامی و جوانان دیدے کی منسرو داشتان دیدے کی انصاب منسر کارکنانو او ہاں کارکنان دیدے بیا پا مکمان موجود دیده دا خوشحالی خبر دا او آم خلق و آم خلق اما آم خروبه بی او دا مشمان دی دا دیگه دی او دا بیتوه دی دا صوبانی مده دی اینا که خیلی اما دوالاتیه لکی مونه بوده شکست داره کشت دی او این شنا پا دوالاتا لکی با این شنا دا ایتال کنه جلا زمانتی و زمانتون زمانتی و زمانتون دا کنه بیاد خلوی این شنا که خیلی او تو خدا بین اسی که دوالی مربینی خبر دا دا زمان کارده دا زمان لکلیو دا کل کلی چکم دی دا بزا خرسوم دا خبری
اول سلام زمون نه اخر کې بیا استیت زمون ټول ځکه زمون دې مرګي راستي داو په نمونه زو نو بیا به دې شي مرګي نه پاتې شي په څنګه به دې لیک نه خپل کې شنو زمون د پاکستان ته دې انسان دې کوم څه د کوم ځای کې څو مرګي راغلي دي څو مشران دا مشران دا د پاکستان ته دې انسان مرګران او دې کې څو چې مشران دي په دې نه خپل کې څو ناشتي څو دې مشران یو پیر بیا تاسو کې نه کوو.